په نننۍ ویډیو کې به موږ دا زده کوو چې تاسو به په ایکسل کې ایج کیلکولیټر څنګه جوړوئ. لکه مطلب تاسو ته به ډیټ اف برث درکړی شوی او د هغې نه به ایج کیلکولیټ کوي اټومیټیکلي. ما په دې سیل کې ولیکو ډیټ اف برث، A1 سیل کې ما ولیکو ډیټ اف برث، او په B1 چې کوم سیل دی کالم نمبر B او رو نمبر 1 په دې کې ما ولیکو ایجو. دې کالم دا سایز دا ویټ چې کوم دی دا کم دی، نو دا ویټ ورله زه سیوا کوم. ډبل کلیک به وکړئ د رایټ سایډ ته په B کالم کې، دا به دې خوا به ډریګ کوي رایټ سایډ ته. اوس دا کوم ډیټ اف برث او ایج سیل چې دی دا ما سلیکټ کړو. دې له ما بیک ګراوند کلر ورکړو، یلو مې سلیکټ کړو او بولډ پراپرټي مې پې اپلای کړه، بارډر مې ورله آل بارډر ورکړو. اوس دا کوم B2 سیل چې تاسو ته ښکاري کالم نمبر B او رو نمبر 2 په دې کې به دا فارموله پیسټ کړئ، دا ډسکرپشن نه کاپي کړئ، دلته پیسټ کړئ. دا د ایئرز دپاره دی، دا اولی پورشن. دا سیکنډ پورشن چې کوم دی دې نه به تاسو ته منث شو کوي، او د تھرډ پورشن چې کوم دی نو دې نه به تاسو ته ډیز شو کوي. اوس تاسو ته ښکاري چې دا شو کوي د اولي ډیټ اف برث نه شو کوي چې 23 ایئرز 7 منثس او 24 ډیز دا ایج دی. اوس د دې نور دپاره به څنګه کیلکولیټ کوئ، نو دغه سیل باندې به کلیک وکړئ او کله دا پلس تاسو ته ښکاره شي نو دا به کاته ډریګ کوي. ټوټل دپاره به تاسو ته چې کوم ایج دی نو هغه به تاسو ته شو کړي. داسې نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو هم خوښه شوي نو دا لایک او شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.